وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح لشرح بسلسلة كده مبارك درسنه أو فاخرني درسنه كي خبره داغ مسائله أو أحكام روانه وجه قد جنازي سر تعلق ساتي أو من باب شروع كره باب المشي بالجنازة والصلاة عليها د جنازي سر دتلو آداب أو بمري باندي د جنازة كولو طريقة د دي مبارك أكثر حديثنا أو مسائل بيان شيو أو سحديثنا بدي باب كي باتي دي أغبا إن شاء الله پورا كو بعض مسائلي بنوي أو أكثر ما قزري مسائلي دي خو نور روايتي بكرا ولي دي آخرنا حدیث کتا استیادی منگ دا بین کرو دا جابر بن سمورہ رضی اللہ عنہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابن الدحداح رضی اللہ عنہ دا جنازین چی کلی روا پششو نسی چلیو کو پسورلی باندی سور شو پا اس باندی وقت دیسی اسو چی لغڑ اسو بربن دا ناستی دا پار پی سنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باقی باندی سور شو اور آگے منگو دین دا مسئلہ رووتا چی واپسی کی پسورلی باندی سوری دا جائز دی او دا بلا مسئلہ با امنانی درس کی رائشی چی جنازی سر زی نو دا گٹیم کی پسورلی باندی سوری دا سنگ دی. الفصل الثانی کی حدیث تے عن المغیرت ابن شعب رضی اللہ عنہ دا مغیر ابن شعب روایت تے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا الراكب يسير خلف الجنازة سور انسان جي پا سور لئي بان دي سوري كاقا هر قسم سور لئي دي با پا جنازة پس شات رواني والماشي يمشي خلفها وأمامها وعن يمينها وعن يسارها قريبا منها او جي پياد رواني نو ديتي شاتم تليشي جنازين ورستو مخ کی تم تلیشی خی طرف تا گس طرف تا ہم تلیشی خو قریب منها اگی تب نجدی نجدی زی وَسِقْتُ يُصَلَّ عَلَيْهِ او آگا ما شم چی دا وقت نمخ کی پیدا شی نو پاگا با اندیوام دا جنازی منز کی گی وَيُدْعَى لِوَالِدَيْهِ بِالْمَغْفِرَةِ وَالرَّحْمَةِ او پا منزکی با دا آگا دا ما شم مور پلار تا دعا کی گی یا گوی دا پارا با بخنا او دا اللہ رحمت گوختے کی گی. دا حدیث امام بو داود روڑے او پا دی کی دیری مسئلی دی. اولنی مسئلہ خو دا دی حدیث نا دا واضح شوا چی کلا جنازہ اوڑے کی گی نو دا غی سر کم انسانان چی روانی کسوک پا سورلی بندی سوری او زیو سر نو جائز دی دا دی حدیث نا دا مسئلہ روو تا. باز نور حدیثو نا برایشی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا باز موقعو کی یعنی صحابہ کرامو تا گوسا شایم دے وی پا سورلی ما سوری گئی پا باز موقعو کی پا خپلی ویلی ویزن سوری گم پا سورلی جنازی سر چکل تو نو دا گی سو جد اگا برایشی دا حدیثو نا جمع کی گی دی سی چی کسوک پا سورلی سور شی او جنازی سر روانی نو سحرش بکی نیشتی زکر چی دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی پا سورلی سور با دا جنازی نو روست دی مانا دا چی کار جائز دی نسوری دا غور دی او دی بارکی حدیثو نر روان دی او ایچی سوک پیادی زی اگر ہر طرف تکلیش خیطا گستا مخیطا شاتا دا دین دا مسلم رو گوتا چی مقبری پوری جنازه پیاد دوله دا گوری دا طریقه دا صحابه کرامو دا سلف صالحینو و الا دا چی مقبره لری الا دا چی مقبره لری نور چی مقبره نیجدی نو پا کر دا چی جنازه دا پیاد دولهش
یو خود پیغمبر صلی الله علیه و سلم دور طریقه د قوا بیا صحابه کرام و سلف صالح نو بل دی حدیثون نم دا معلومی و پیاده دی و سر مخ کی زی و رستو زی خیط اگستن پیاده خود سر علت لیشی چی کلا جنازه پیاده ہو جنازه پا سورلی کی نو بیا خود سر پیاده کسان نیشید لی نو غور طریقه دادا خدا پا آوخی چی کلا مقبره سی نجدی نو به غور طریقه داری چه سورلی استعمال نکریش او دا جنازه دی دا سلو پا گو بندی مقبری پوری بوت لیش خواه دویو مسئله داری چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی پیاده چه کم تربتم زیت لیش دا جنازه نکا مخ کی روانم سا خبرن شاہ تایم سا خبرن خیو گستم سا خبرن خودم روی چه قریبا منها هر طرف تا چیزی زید خوچی دی جنازی تا سی نجدی وجه دا اگه دادا که چر تا زورت را پیخی گی اوگه ورکولنو چی اوگه ورکی دی کٹ تا نو لری لری تلن دی پکار او مسلمان لپکاری چی پا دیسی موقو که برخ علی دی خیر پکار کی او دا جنازی ننداری کول او لری لری ودری ده ده داغی انسان کرده چه اگر نده خبر ده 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 دی عظیم و اوچت کرده نمانگ دیر لیدری چه اگوی نندارو لراغلی آگا سر که بولاری دیل اگر ده چه نندارو که باز بکی ویڈیوگام لراغلی نسوم رلوی حدیث را پیخ شوی دا یو مسلمان رور دا دنیا نلار او دا آخرت پا سپر بندی و تو بلده چی پا خلکو بندی سوم رلوی غم دی دا کمون چی جلا شوی دی دریم دا چی زمان دا پا رلوی عبرت تینن دی دی سبا زیم دی ننداری کئی او دی پا موبیل کی گویتی و یو دی قصی کئی اللہ اکبر دا سر پتنی چی زمین چی دا سر با دا سن جوڑی چی دی دا مڑی پا خواه کم عبرت وانی لیو دا مقبر کم دی نرم نش او دا قبر پا خواه کم دی پا موبیل کی گوتی ہوئی او دی پا موبیل کی مصروفی او دی علتم دا دنیا خبری کئی نو جنازی سر چروانی سچل بکی نیجدی بزی ولی کچر تا دا مرستی زورت شنو چی وی کی کچر تا دا مرستی زورت شینو چی مرست و سروکی دا یو بدعت منگ پی مخکم رد کردنم دی در سونو کی چی دا باز خلق بازو علاقو کی ملکونو کی دا طریقی چی دی جنازی سر چی کدر روانینو پا زور سبحان اللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وی دا بدعت تی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نی ثابت او نی صحاب کرامونی چی اگوی با جنازی اڑو پا وقت کی پا زور زی کروی دانیشتی درشان پا دی کٹ باندی چی کل دا مڑی پا دی کٹ کی واچولش بی پی سادر چی لپاسا سحارچ پا کی نیشتی او دا که سادر منگ مسلمہ کی تیر شوی دی چی دا سادر او یا لپاس دیسی سپی جوڑا ول چی زنان پا کی پتشی دا گوی دا پارا بیا دا خبر دیر اہم دا او مستحب تری قدر نارینا که دا کشان اوڑی شمس خبران دا او کچر تا سادر پیا چایی بیل پرز نو دی که قرآنی آیات لکل دا سی طریقه ندا یا پا دغا سادر باندی دا کعبی شکل ویست تصویر یا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا قبر بانی جی کم قوبه دشنا دا گئی تصویران ویست دا سی کارون ندی او دا ملی لفایدم نور کئی کن آیتون نا کتا دا طول قرآن ولی که پا دی کپڑا بندی و پا دی مڑی ورواچ اس فائده ولی نورکی زرب برابر فائده نورکی زرب برابر یاد که دا خبر او تا دا قرآن بیدبی که انو تانا خوب اللہ تا پوش که که پا دی مڑی بخلی که دی و فائده ورکولی خو مزیب ہوئی پا دی مڑی نبخلی که گی مڑی پا عمل سر بخلی که گی مڑی تا دعا زورت تا جاگا مگ نکو مڑی تر دی زورت تی چرد پنوم بانی دا خیر کارونوشی آگا منگ نکو خوچی کمسی کی بدعاتی آگئی تا منگ بڑی والی سبحان اللہ
ګور دا شیطان بدعت سړی ته څنګه ښایسته کوي، لکه اوس یو سړی دی په بدعت کې پیسې لګوي او په صحیح طریقه به هم پیسې لګوي، په هغه صحیح طریقه کې نه لګوي خو به دې بدعت کې لګوي. وجه د هغې څه دی چې دې بدعتو ته خلک زور ډېر کوي، ځکه چې هلته شیطان ورته همدقه ښایسته کوي. اوس یو سړی د قاریان راجمع کې به هغوی ختم کوي او هغوی له دیګونه باندې کودو کودو دا ټول بدعت او خرافات په شریعت کې نشته. خو که ته ته وایې چې دغه پیسې روانه د دې مړي په نوم یې ورکوي، یو غریب له جومات کې ورکه لاره پې جوړ کړه کوې پې بس به نه کوي، ځکه چې هلته هغه کار ورته شیطان ښایسته کړی دی، هغه کار د شریعت د اصولو مطابق نه دی، نو شیطان ورته ځکه ښایسته کړی دغې ته به نر کېږي. د قبر یو سر ته به ودرېږي، بل سر ته آیتونه به وایي، اجتماعي دعاګانې به غواړي چې دا نشتی په شریعت کې. خو ته ورته دا وایي چې د مړي دپاره دعاګانې ډېرې غواړه، یعنې عام اوقاتو کې دا نه غواړي. هلته هغه بدعت دی، نو شیطان ورته هغه بدعت هغې ورته ښایسته کړی دی. او کوم عمل چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې سره برابر دی، نو هغه طرف ته دی نه ځي، د جهل د لاسه او بل د شیطان په هم زور دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیث کې یو بله مسله ذکر کړې ده چې وسخت یصلی علی، سخت هغه ماشوم ته وایي کنه چې د ده څلور میاشتې شوي د مور په خېټه کې، او چې څلور میاشتې وشي نو څه چل وشي، روح پکې واچولی شي، نو دا یو انسان دی، ژوندی انسان. بس سخت هغه ماشوم ته ویلی کېږي چې دی د وخت نه مخکې د مور د خېټې نه راوځي، که هغه دی مثال کې په هر طریقه که پیدا شو یا ولیدو، خو دومره دی چې د وخت نه مخکې او مړي، دا پکې خبره ده چې مړي. په ده باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لمونځ به کېږي. دا زموږ طرفونو ته چې کوم مولیان دي علما دي هغوی دا مسله بیانوي، یو دا اختلافي مسله ده خو اختلاف پکې زورور نه دی، ځکه چې له هغوی سره دلیل په دې باندې مضبوط نشتی. وایي په هغه ماشوم باندې به جنازه کېږي چې هغه د پیدایش په وخت کې وجاړي یا چغه ووایي. او دې دپاره یو کمزورې روایت بیانوي چې هغه به رام شي په دې درسونو کې، او هغه روایت امام ابن ماجه راوړی دی، امام ترمذی هم راوړی دی، او پای کې داری چې په داسې ماشوم باندې به جنازې لمونځ نه کېږي حتی یستهل، تر څو چې چغه نه ووایي. او یستهل کې معنی چغه ووایي، پرنجېو کې وجاړي، دا ټول پکې دننه راځي. که داسې وکړو بیا صحیح ده به په جنازه کېږي، که داسې نه بیا وپې نه کوي. دا روایت سندن کمزوری دی. امام ابن ماجه دا روایت راوړی دی، هغه په سند کې کوم امام ابن ماجه چې کوم سند دی پای کې راوي دی الربیع ابن بدر. امام ترمذی چې کوم سند دی پای کې راوي دی اسماعیل ابن مسلم، او دا کمزوري راویان دي. نو سندن دا حدیث نه دی ثابت، او دې طرف ته صحیح حدیثونه ثابت دي. او دې حدیث ته وګوره، امام ابو داود راوړی ښه صحیح حدیث دی چې په داسې ماشوم به لمونځ کېږي. دویمه دا چې حدیث ته عبدالله بن مسعود مشهور دی چې کله څلور میاشتې پوره شي نو الله یو ملک راولیږي په ده کې سا واچوي، نو چې سای پکې واچو خو انسان شو، که دی اوس مړ پیدا کېږي او که ژوندی پیدا کېږي، که دی چغه وایي او که نه وایي، خو دی خو انسان و په ده کې سا وه. خو دومره دی چې په خپل وخت پیدا نه شو او مړ پیدا شو، یا پیدا شو او د سرې څه نه چغه وواله نه یې وجړل او مړ شو، انسان خو که نه سا خو پکې وه. نو راجح او مضبوطه مسله دا ده چې په داسې ماشوم باندې د جنازې لمونځ کېدی شي، غسل به هم ورکولی شي او د جنازې لمونځ به هم کېدی شي. خو دا مسله ورسره بله یاده کوي چې په ماشوم باندې د جنازې لمونځ مستحب دی، لازم نه دی چې وکړي، یعنی ښه دی چې وکړي، خو که ونه کړي څه ګناه پکې نشتی، ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زوی ابراهیم هغه چې کله مړ شو نو د هغه اتلس میاشتې عمرو، او صحیح سند والا چې کوم روایت پکې ثابت دي نو په هغې کې دا نشتی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه باندې جنازه کړي، په هغه باندې جنازه نه ده کړي.
نو دا نکول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ماشوم باندې د جنازې د دلیل دی چې جنازه په ماشوم باندې لازم نه ده. که په ماشوم باندې جنازه ونه شي اوس یې ورکو کفن یې ورکو خښې کو بس وشو کار، او که نه جنازه پرې کوي ډېره ښه ده خو لازم نه ده. ته څوک ګناهګارولی نه شي چې په ماشوم جنازه ونه شو تاسو ګناهګار یې. نه، ماشوم باندې جنازه مستحب ده. دا حتى يستهل دا فائده دا كي دا پا ميراس كي شرط ته ميراس كي آغا ما شون تا برخ ملاوي كي چاقه دا پیدایش پا وقت كي وجالي چاقه ووي چی دای نی کرا وقت پروت ميراس نی ملاوي دا پا ایک شرط ته جاكي صحيح حدیث پا ایک کرا گلے خب جنازه كي دا نشتی جاكي جا کم روایت چرا جنازه ببارا کرا گلی ناقا سندن کم زوری دی. دے حدیث کے سو مسئلے ثابتی شوئی یو کسی زمچ یو کسی بین کی او سم زوانی او دیسی سرد دا سی پیو زیرت دا سی بین کی بل سوک نیشتی بل نیشتی زکل ناکل تاستو گو رب زشو کرو باسن یعنی کما تا سوک دیسی مسئلے بین کی بغیر دلی کلو نی ذہن کی طولی چوم الحمدللہ کہ اروس ترانی یہ ریشہ جدا مسئلہ زلی جلی کلی بھی منی خوب پاکہ ٹیم براتا یہ دی خد جواب بور کون خار سبب او پتاسو نجلو سوی دمر تفسیر جو کمو گدا اپلن ناو دی کمو جلی کلی ساتا یہ دی خد صحیح پتر تیب ہاں غور دادا انسان منگ ندے ویلے منگ ملے ویلے یعنی غور دادا چی ملے جنازی تا پیادا بوت لیشی چی سوک پیادا زی او تعام خبر ہے کہ بے غصور لی بم جنازی سر نیج دی روانے چی سوک پیادا زی اگر دا جنازی سر خی گس مخی تشاتت لیشی او نیج دی دیو سر زی دا تکبیرات و تسبیحات و دا ذکر دا اللہ پا جہر سرکول دا جنازی دا اڑو پا ٹیم کی دا بدعات تے ما شم چی صدور و میشت و نواری دا مور پا خیٹ کی کدے جوندے پیدا شی کدے مڑ پیدا شی او جوندے پیدا شی لگ وقت لو بیا مڑ شی نو پا دبانی دا جنازی مونس کول مستحب دی نور سمگوی سورلی چیزی نو رستا بازی داویی لیشو بل سبا کیو دا قبر بخواه که تلاوت کول بیداد اما شون دا مور پلار دا پار دعا گانی ما شون بانی جنازه مستحب دا کونش و نسو گناه بگی نیشتی جنازی سر سورلی کتل جائز دی خو شاعت بازی جنازی نو مخ کی نیزی قبر بخوا کی اجتماعی دعاگاری نیشتی چی معشوم پیدایشی و چگوی آوازی ووری دیشی یا وجاڑی ادھر پار میراس کی برک ہے غسل بودق معشوم لورکے چی دے سلور و میشتو سابک واچولیشو نو دا انسان دے دتا غسل ورکولی کی بہتر دی غور دی دا مسئلہ بین شو چی جنازہ پیادہ اوڑا پا اگو بندی اوڑا دا غور دی دا دین چی پسور لیے ویسے وفی روایت احمد او دا امام احمد چی کم روایت بائی کی دی سی دی امام ترمیزی امام نسائی امام ابن ماجہ آگی کی دا دی چی الراکب خلف الجنازہ فسورلی سوربا دا جنازین شاتزی والماشی حیثو شاء منها او پیادا چی روادی دی چی هر طرف تزی والطفلو یصلا علی او پا ماشوم بانی با جنازی موسکی یلتا ماشوم تکیرا گرد ار ماشوم تی مراد تی داگین بعد حدیث تی وعنی الزهری امام زهری وی
عن سالم هكذا سالم ده روايات نقل كي عن أبيه هكذا فل بلارنا وتكرس ما تبدأ يجرى سالم بلار بسوكي شدنا نوم بيوريد لأي أباني سوسو بيري من قد حديثوني كنا قل كده سالم ده فل بلارنا أقوي ما پیغمبر السلام دي لأي يعني ده بلار صحابي ده ما سالم بده چازوي وعن الزهري عن سالم زهري وي سالم ندا خبره نقل كي سالم ده بلارنا وده بلار عبد الله بن عمر دي عبد الله بن عمر يزوي سالم دي نو هغه د خپل پلار نه دا خبره نقل کوي وی چې رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر يمشون أمام الجنازة وی چې پیغمبر صلی الله عليه وسلم ملیدله او ابو بکر ملیدله او عمر ملیدله او چې هغوی به د جنازې نه مخکې روان وو دا حدیث امام احمد امام ابو داود امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجه راوړی عباس علماء په سند کې سنه څه کرام کې خو ثابت دی الحمدلله نو دې ځکه اوس وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو بکر عمر به د جنازې کوم طرف ته روان وو مخې ته به روان وو یعنی جنازه به د هغوی نه شاته وه خو دلته اوس دی چې یمشون پیاده به روان وو په سورلۍ نه وسواره بیا د علماو په منځ کې دلته نری غونده کې اختلاف دی چې دا جنازې نه مخکې تلل غوره دي که شاته پیاده شي او دا خبره دومره اوږدول نه دي په کار دواړه قسمه روایتونه شتي او اجازت شتي نه که څوک مخکې ځي او که څوک شاته ځي خو بعض علما دې مخکې تلو ته غوره په دې وایي ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه دا و عبدالله بن عمر وایي او د ابوبکر او د عمر رضی الله عنهم نو که څوک مخکې ځي د جنازې نه کټ نه مخکې رواني او که څوک شاته رواني دعاني جايز دي الحمد لله لكن بعد حديث سوى عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن مسعود روايته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبره کړی ده الجنازة متبوعة ولا تتبع فجنازة پسی بزی جنازة پچا پسی نزی ليس معها من تقدمها سوك چلی جنازين مخکی رواني لکه دیسی ده سر ده جنازی سر تلینی ده حدیث امام ترمیزی امام ابو داود امام ابن ماجه راوړی او امام ترمیزی وی چی با دی که چی ده کم راوی ده ابو ماجد نو ده مجهول سره ده او چی مجهول پا سند که رایش نو روایت سشی کم زورش مجهول سطح وی چی معلوم نی کچر تا ده حدیث صحیح وی نو بیا بزرگ کتاب مسئله را تلزه که چلک سات مخی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که جنازی نے مخی زیو که شاعت زیو دی حدیث کی داری دی که چی جنازی تابیداری بکے جنازی ستا تابیداری نکے مانا دا چی جنازی پسی بزی جنازی نمخ کی نشید لے و دا حدیث سندن کم زوری دی وعن ابی حریرت رضی اللہ عنہ ابو حریر وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا من تبع جنازہ وحملها ثلاث مرات فقد قضى ما عليه من حقها سوكي جنازي سر روانشي او دري پيري دا جنازي وچتك نو دا دي جنازي او دا دي انسان چي بدباني كم حق دا غيا داكو دا حديث امام ترمیجي را ورده اگر که سندی کم زوره خو سند که کم زوره دا خو مخ که حدیثون ترشیوی دی چی دا دی و مسلمان پا مسلمان بانی حق دی چی سحقی دی لکه دی جنازی سر بزی ده دی مسلمان پی مسلمان بانی حق دی چی لکه دی جنازی سر بزی اگر کنن سبا ده دنیا ده پراختیا دلا سر دنیا چی پراخشوی ده ده دنیا مندی دی کت ازا و برازا بلکه یعنی دیس خلق دی چی اگوی نیجدی خپلوان ده اگوی جنازی تیم دردی نلگی پا دی چی مزدوری خرابی گی یا کار خرابی گی ولی یادو بیل او زمان طرفونو دی چی کم خلق زی اگر اکثر دی بدل دلسته زی کتنی تلی استاگی لنظر زی او کتر سر اورانی یو بیان در زی نال تر طول خبر دا دل بدل روان دی لک خلق دا اللہ در ازاد پار زی خدا دری مسلمان پا تابانی حق دی چر دنیا نی رخصت کی اخیرنی سفری دی و اخیرنی حق دی پا تابان دی
نو دا حق دا مؤمن دا زرنا دا كول بكار جي دا زرنا گورا دي تيم كي دارت هو امان پا دي تيم كي چه با دير دا زرد كومي نلي جي كنا دي مدي خزمت چي كي تغار قسم خزمت الان بول کفن غسل دفن ودا آغا سره با دير جذباتي لي جي و دا زرنا بلي جي چه سوك دا اللہ درزا دا پار لي جي زكا چه مده خو مده لاغت خو پتنه لگی چه سوك لي جي آتي خدا دا زرد کومی نیچی بکی لگی دی آگا کس لگی ویچی عرش والا مینی و در دا پاما بانی حق چی آگا سڑے با ورست ورست کیگی چی سوک دا دی مسئلین خبر نده و یاد دنیا دا لالش دا پار دا دسر رو رو ملگره آتا پا تاو لگی چی سڑے قواسی مل لگو سو دا زخکارم نه نو نزما سپت کولیشی نما لگو سمال لکولیشی نزما سر ودری دیشی دا کچی غریب لار مرش نو دی پا دی کارونو کی دا سی دغنه که شوقی نی دا دی کارونو هرچی اللہ والی ناغر دیر در زرد کومی نلی گئی و زکر بیادتا ہم دیر خبر بانی مخی تفسیری خبری شوی دا دا اللہ والی سر جون تی روا چی کل دا بانی دا و خرائشی دنیا نا در رخصتین دا قال اللہ والی بدی سم خزمتو کی دا اللہ والی سر جون تی روا او کتا صرف دنیا وی نگو ردیس خیلی کمشتی چی خپل بچی دا گٹین کولا خوالا نرازی خپل بچی ابلو زیو کس را گلو دا امریکی نا او منگ سر خبری کولی باز ملگری ناس و مجلس که آئی چی کمی قصی بیان کری چی یعنی یو سڑے دا مسلمانان و ملک پری دلار شی امریکی تا دا اکثر مسلمانان لگنے ہم اکثر مسلمان دیتا انتہائی خوش آئی لی جیوی منگ دا انگریزان و ملک کیو ال تلار شی ویسکی ویچ دا بچی چی سبق و دوین انجنیران جوڑ شی و دا دا گا سرو سپینو پا منز کی جون تیر کینو دوی با مخ کیشی دوی با ترقیو کی دوی با دنیا و گٹی نا آگه داوی چی و کس مر شو ما تے خزی و بچو تیلی پونو کو چی اصده مر لے کتو سر عرص که کوا دا آگه دی چی دوی بولی دی علتا و دوی دا پارا دا طول مند والی وی کتو سر عرص که کوا وز مر لے وی ماو تیجی بس سباب ولم بو سباب ولی جنازه ورکو اشتیم نا وقت وی دا سبان نلیت که وی مای چی بولی وی سبا دا یو علک دا انوشتی ورز دا آخری ورزی دا وسه پروگرام دیلتا نو دکا پروگرام بیا پا منگ دکا پروگرام لمنگ زیبن خوبی جنازی لنی شرات لی نالتا پروگرام گڑ وڈ کی گیا دا جنازه پاتی که دی بلی ورزی دا او کنه زور لگوی جو بیتاسو چه وزر سکوی که نلیت کی گی بل پرز شریعت کی گنجائش نی نو بیچ وزر تا سکوی جو بیتا کتا دی سوچ کی چیزا بسیب دی بچو پورن ختم و بدی خزی پوری گولا بدی سیب کار نکی دی تا غب کولاو کا زبار بار دی خلقو تایم زیم زانی لیونی مجوڑا وی پل آخرت متبا کوا بچے کتاو بچے براو خزا کتاو خزا براو خزا و بچے و خزا و بچے و خزا و بچے صحیح دا زمانگ زی موری دا خزی و بچی خیال بساتو خوص حدودو کی دا خزی و دا بچی با دوم را خیال ساتو چی زمان پکی نخراپو پل آخرت نتبا کوا دا بچے ما سر با قبر کی واللہ که یو منٹوم تیر کی را ولا غرد داوی دار چیز با پلار مینی مو دی پلار سر دی با قبر کی یو من سملی خور دی پوروا چیزا را ولا اگر خزی چی چگی وی چیز با خاون مینیم او دی خاون سر دیوش با قبر کی تیر کی سا عذاب دی تی کم کی سا سخت دی تی کم کی ام دا بچی ستا دا مال لوالی او بیا بی جگڑی که یو بل بیوجنی تالا بکی دوم رزیم ندر که چی تا بکی خاکش نو ایسی زن بلکل پا دی دنیا کی لیونے کوئیم کل جون تیر کئی ابروز ما سوچ کوئی گاڑی کی را روانو ما یو زید تلیم یوازو ما گاڑی کی یو خبر می مخی لرالا مای چی دا کار اکم او کوئی نکم سمسالاو نو کش ما کش کم بلی گاڑی کی سوچ کم چی وی کم کوئی نکم زین تم یو خبر رالا اگا خبری لکم مالا دیر تیزی را کرا چاو دا کار اکا کار دیسی فائدمون کارو دنیاوی کارو اگر خبر می ذہن تا دارا لے چی دا جون سلیپ یو پیر تیروم بیا خوزن رازم دا مرگنا بات زی خود دنیا لسیب یو پیر راگ لائم بس بیا خوزن رازم زی خود چی دنیا لارم قصہ ختم شو نو چی یو پیر جون دے ولی خیستن تیروم یو پیر جون دے ولی تی مزین عالم دا شریط با حدودو کی دن بیا خوزن رازم زی دنیا تا نه دا زوانی بیارازی نه دا طاقت بیارازی او نه دا روح صحت بیارازی
یو پیر جون دی خسته تیر کی اسی پزام بری دنیا و آخرت ما گڑوڑ کوئی دینداری کوئی اور سر د دنیا نه حلال مزی اخلی او د خزو د بچو د پر دوم را کوئی چې دا وی گزاره پی روانه او دا وی دلس خپل آخرت متبا کو باز یعنی یو خو سړی چې خپل آخرت تبا کو دغه تبا شو د جنب بیا زیات بدبخت هغه چې آخرت هم تبا کی او دنیا هم تبا کی دنیا هم تبا کی نو نه دنیا شو نه د آخرت شو دنیا کوا مزیتی واخل بچو لرزق گٹا دا بچو خیال ساتا دا کوئی تربیت کوا دا خزی زماری دا پا منگبانی منگبانی خیال ساتو رزق بودر حدود اللہ بتوفیق سا خوب حدودو کی دننا دوم را حدودو کی چی زمانگ آخرت پی نخرابی گی زمانگ دینداری پی نخرابی گی زیدی بازو غریبانو تو گرم کن زمان پی اللہ زلو سوزی ورب الكعب زلو سوزی زمان دیدی غریب سلی سجون تی سجون شده یعنی دا اللہ نداری که دا سری پاکا تک خطا منز اگا منزی کی چی مولاری دا کار سوچ منزی کیم دا سوچ پاکا منزی من نپوی گو دوم را لاخر سڑے دے جی جماعت ترازی و جماعت تم سری بدن روڑی زلے بیام باہر پا مزدورو که و پا کارونو که پروت نمانگ دا مزدورو دا کارونو نا او دا بچو دا ساتلو نا خلاف نیو دا خوی شریز موارید از اون پاکارا باندی خود دوم را چه خپل آخرت پی خراب نکی او دا دنیا مزی پی مخراب ہوا دنیا نم مزی والا دکی جون یو پیر تیرے گوری بیان رازی دا دنیا دا جون یو پیر دی نخکول جون تیر که دلتا او دا غامیشه جون دا پارا دیر سو که چه آغا جون دیم خیسته شی نو دام خیسته او آغا مخیسته دیسی جون تیر که ما خبر سے پورا گستو مسلمان پا مسلمان بنے حق لری نو منگا مسرو پا شیو پا دنیا کی دمر جدی حقونو تم سو چوم نشتی چی مسلمان غریب روان دے او دادا آخرین حق دا کو ما خبر دا کولا بیا دگی کے چی دا اللہ والو سر دوستی ہو کا نو دا آخرین خزمت بدل دیر پا جذبی سر ہو کی رکل نکل بچیم سڑے پریدی پا دیزی کی خزم سڑے پریدی پا دیجی زکر چی آغا خز آغا بچی چی آغا صرف دلی پلار سرے دا خز سرے دنیا دا پارا محبت کی آغوی مداوی جی با سڑے خلال ختم شو سڑے جلال نو قیزہ ختم شو وزو زر کیس خو اللہ والدی نپریدی دا خو تمڑی دا خو تمڑی لا آو چی جوندے یو با مسلو کی ڈوبی او سختی دا بندی کن بیم دا قا اللہ والدی خوشا کی زکر چی اگه که بیاد مشکل دهی چه تا بانی سختی و سوک دست رخواه که ودریگی و خواه تا پتر چیلی سخته که با سرزه ودریگیم زمان با تیم لگی زمان با مال لگی زمان با بدن لگی و بیاد سرم ولاری نیچه کل تمر شی بیا خود تا غنه سقواریم نبیا خود سر ولار ولاری قبر لبدیم در زی وقت پوخ دو آگانی با در لم واری دکی چه اگا پا آگو خلقو که نده چه ده مایینی که نینی آگا داوی وی اللہ مایینی نزکا یاری دوستی ده چه سر ساتا دا اللہ والا سر خواہ دی حدیث کی دا دی جی چاہ دری پیری اوچت کو دا ملے نو حق ہے دا کو دری پیری اوچت اول بسن گئی لگا ٹیم پٹی مگور کی سٹڑے شو بلے موقع ورکڑا بے اوگور کڑا بے سٹڑے شو بے بلے موقع ورکڑا دا طریقہ دا وقد روی فی شرح سنہ او دا روایت امام بغوی رحمه اللہ پا شرح سنن کی راولے دے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم حمل جنازت سعد بن معاذ بین العمودین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سعد بن معاذ جنازہ اوچھے تکڑے ہو دا دو لرگو پا منسکے دلتا اس دا مسئلہ بیانی چی جنازی دا اوچھے تولو تری قصہ دا دا کٹ بسنگ اوچھے تے اکثر حدیثونا چی ثابت تی او آثار اگر داری چی سنت طریقہ تربیع دا تربیع دیتا ہوئی چی دا سلور و ترپون نکٹو چاد کلیش ہر اخپیل یو کسو گوار کی او ہر گوٹل یو کسو گوار کی دا سنت طریقہ دا دا پا صحیح حدیثونا کی او صحیح آثارو کی ثابت دا ہر چی بین العمودین جنازو چی تولی دا جائز دی
او دا روایت چې دی سندن دا کمزوری دوره مضبوط روایت نه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سعد بن معاذ جنازه په خپل راویستو د کور نه، او څومره خوش قسمته خلک وو هغه چې هغوی جنازې له پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوږه ورکوله. بین العمودین د دوو لرګو په منځ کې بیا د ته ویم چې صرف په ترجمو کار نه کېږي. زه تاسو ته ترجمه دي چې پرېږدم، او که تاسو یې پوه شوئ زما نوم بدل کړئ، چې دوو لرګو په منځ کې جنازه څنګه اوچتېږي؟ سم خیال دی که نه؟ خبره مې غلطه. نو لازم به کتابي ترجمه به استاذ به وخت به ورکې، کینې به ورته قرباني به ورکې، هله به په دین پوه شي. ترجمه به کتابونه باندې چې سړی صرف عالم جوړېده خو مزې به وي، موږ ټولو به را جمع کړی وو، لوی لوی علما به رانه جوړ شوی. او مشکل هم دې جوړ کړی دی لکه ګوره چې بنیادي علم بنیادي او راسخ في العلم د دې سره اکثر کتابونه د عربی ها، د اردو کتاب یا د پښتو یا د بلې ژبې، خو د دې خلاف نه یم ګوره، هسې یو خبره یو فایده ته ذکر کوم، ځکه چې اصل د علم په څه کې دی؟ عربی ژبه کې دی. دا چې په عربی نه پوهېږي او د ترجمو په دې کتابونو پورې خطه پوه شي چې دا مولا نه دی، چې کله دې یو کس ولیدو چې صرف د ترجمو کتابونه ګوري او عربي پکې نشتی او په عربی نه پوهېږي، نو دی مولا نه دی. عالم خو هغه عالم دی چې دی په بنیادي خبره باندې پوهېږي، هغه عربي ده. ها، د هغې سره ځان سره د اردو کتابونه ساتل، د پښتو، د فارسی، د انګلیش، دا علم کې زیاتی دی، هیڅ خبره نه، خو بنیاد هغه دی. مشکل دې خلکو جوړ کړی دا چې صرف ترجمو کې ګوري، ترجمه به وګوري او بیا به مسله ور واچي. نو چې کله ورته بیا بس شروع کړي، نو وایي موږ هم چې کتابونه کتلي سره کدو پاڼې خو نه دي ویلي، وایي سره کدو پاڼې خو موږ نه دي ویلي. نو چې بیا دې تپوسو کې حدیث ته کیسه دی، دا حدیث معنی څه ده، به دې ګډوډ شي. علم چې کې نو بیا به صحیح بنیادي علم کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سعد بن معاذ رضی الله عنه پیژني؟ سعد بن معاذ څه خاصیت دی؟ د دې ملک سره د الله عرش خوځېدلی او قبر پرې راتنګ شوی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله صحابه کرامو خواته یو ریخمي کپړه راوړی شو، ډېره مزداره وه، او هغوی اړول راړوله چې څه مزداره ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویوي کومه کپړه چې سعد بن معاذ ته په جنت کې ملو شوي، د هغه ګوره دینه مزیداره ده. سعد بن معاذ او یازر ملائک د ده په جنازه کې شریک شوي. او عجیبه خبر ده، ګوره ده په اسلام کې سلور کاله تیر کړي، سلور کاله، او زمونږ پکې ګیرې سپینې شوې، د سر ویښته سپین شو، په مانځه صحیح نه پوهېږو. سلور کاله یو سړی تیر کړي په اسلام کې، دومره غټ سړی ته جوړ شي. دیر شو کالو چې اسلام قبول کړو، سلور دیر شو کالو چې مړ شو، او مړ هم په ځوانۍ کې دی. یو خو سلور کاله تیرول او بیا د ځوانۍ په عمر کې دا ګټل، یعنی د دیر شو کالو سړی شهوت نشتی که نه؟ که شهوتونه صرف ستاسو دي، دا هغه و شهوت. ښځو ته زړه کېدو، ډوډۍ ته زړه کېدو، هر شي ته زړه کېدو، بیا هم دومره اوچت مقام وګټو، او ما وتانه د ډوډۍ نوړۍ هغه هر سیر نه ګډوډ کړي دي، هر سیر نه ګډوډ کړي دي. سعد بن معاذ دی د خندق په غزا کې زخمی شوی، وروسته بیا وفات شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ده جنازه په خپل راواغسته د کور نه راوویسته، بین العمودین دوو لرګو په منځ کې، دوو لرګو په منځ کې. د دې معنی دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کټ دا سر چې دی دا اوچت کو، او په دې خپل ولو یې کېښود، او دا خپې وله نیولې، دې ته وایي بین العمودین. او شاته دا دوه خپې دوو کسانو نیولې وې، اوس پوه شوې؟ نو کټ څو کسانو اوچت کړی؟ دریو. مخې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه په ولو یې خو دی، او خپې وله
نیولی شات دو کسانو چت کړي، نو دا طریقه جایز ده. د دې نه بله مسله دا راووته چې د مړي کټ اوچتول او د مړي جنازه اوچتول دا عزت دی وره، ذلت نه دی. اکثر دا مالداران د بیدینه مالدارانو کې ښه خلک کوم وي، اکثر د بیدینه مالداران او دا چې ووی جي د بار سبقونه ویلي د انسان له مزاج دی. موږ لیدلي په جنازو کې چې نورې داسې تورې چشمې به یې لګولي، سیر ته به ولاړ چې دوړه به ونه لګي. یعنی دی دا د خپل شان سره مناسب نه ګڼي چې زه د جنازې کټ اوچت کړم او په ما دې دوړه ولګي او بیا د قبر دا خاورې او بیا دا خټې او دا نه دې لرې ولاړې تورې چشمې به یې لګولي چې سړی خراب نه شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د جنازې کټ د بعضو صحابه کرامو په خپله راوچت کړه، څومره غټ انسان. نو د مړي کټ له اوږه ورکول دا عزت دی، دا ثواب دی، دا عبادت دی، دا دینداری ده چې کله په دې نیت وشي چې زه به الله ته ځان نږدې کړم او د دې مسلمان په ما باندې دا حق دی. ها دغه کې بیا غوغا جوړول نه پکار. دا زموږ په دې پښتنو کې وایي دا مسله ده چې شور جوړ کړي، غوغا جوړ کړي او په کې دا یره مې چې کېدی شي دا کټ اور اولیږي، دا مړی پذاب شي. نو دې سیم نه ده پکار په طریقه. بله فایده دا یاده کوي او دا به انشاءالله د مړي ښخولو طریقه چې بیانو هلته به تفصیل ذکر کړو. کله د مړي خدمت کوي کنه نو بل مسلمان له بهږې موقع ورکوه. بیا دا زموږ په دې پښتنو کې دا مسله ده لکه یا خو کوي نه، بنیاد دا دی چې نه یې کوي. پښتانه دې ګوتې نه وي، هغوی صرف کیسو ته تیار نه سي چې ګڼړې روا او خلک لږ و دیګ دي سي و وریجو کې مالګه او وریجو کې غوړي و دا خو بس کیږي مه نه دا بس خبرې ختمې شوې دي دا حقیقت دی دا خبره دا او که غلطي ما ته مخامخ وایي زه ګورې نه خفه کیږم ما ته ووایي چې ته څه خبرې کې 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 ما ته ووایي چې ته
نزوس لیکن پس رکھا گا میں لیکن میں اللہ بندگانی او کس رکھوشی دا مڑے را سر دیکھو کئی درون دے دیکھو کئی بھائی چکل مڑے مخخ کو دکنو ایو ما بسیرا تلاوت پی نکی تلاوت پی نکی دا دا بدعات و تاکوان دی دا خود دی دا پارا نرکوشی کی چکت دا مڑے او خوزی لگ را دیکھو کئی تلاوت پی نکی بے بددین بات بلے موضوع سی دیکھ مار با کمی اورا بولو می خبال علو که گوا بال علو اب بے بداکی سی روانیش دا گوری حقائق تی نو زمانگ دی خلقو کی بیادا مسئلہ دا چی دوی بل موقع نورکی موقع ورکول پکار دی یو خوب طریقی زدکی کوتنی معلوم او دوی مدا چی سواب کی بشارک شی داغين بعد حديثه وعن ثوبان رضي الله عنه ثوبان وي خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة من يقول برد پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرب جنازة كروانو فرأى ناسا ركبانا نباز خلق يوريدو جاوي اسور لي بني سوارو فقال ألا تستحيون پیغمبر صلى الله عليه وسلم حياة بقينيشت إن ملائكة الله على أقدامهم دال الله ملايك بخبلوا خبوبا دي روان دي وأنتم على ظهور الدواب أو تاسو دا سوار لوبو شاگانو سواري دا حديث امام ترمزي ما بنو ماجر وده امام بوداودم دي سر وده مرفوع چده سندن لدي کمزور ده او موقوفم روات شوه ده ثوبان اكسات مخي ما داوي چه سوار لوباني سوار ده شاتا سدي جائز دی حدیث محکی تیر شو بعض علماء نسوری دا غوری دی روایت تلاسا او دیکھشن یہ روایت کی دام رای چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاک پلا سورلی والا راوستی شو ویزی پی نسوری گا ولی ویزی کی چی ملائک پیاد روان تی نا کسوک پا سورلی سوری گی و کسوک نسوری گی دوانا جائز دی وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت تی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرأ علی الجناز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے جنازی پا منزل کی فاتحہ سور فاتحہ ویلیو دے حدیث امام ترمیزی و ابو داود و ابن ماجرہ ولی سندن دے حدیث کم زور دے دا مسئلہ نور دیر حدیثون نسابت مخی تفصیل تیر شئے پا دی مسئلہ زن پوکے پا دی گر عوام ملگری نپوئی لکو دا حدیث مک بیان کو منگوی سندن سدے کم زور دے دا ابو مطلب دے چرا مسئلہ سدہ ثابت ندے کم زور منگوی سندن کم زور دے لکہ دیدی سی مثال دے زو سوئے ما چی ما تا عبداللہ دا خبر کردی دا عبداللہ تا عبدالرحمن کردی دا عبدالرحمن تا خالد کردی دا خبر دا سند سیدی خبرم یو دا چی ما زگر یو کس جماعت تر اگلے دورکات موزی کردی بیازد دا ہوئے ما چی ما تا مثال کے احمد ویلی اگتا محمد ویلی اگتا منصور ویلی چی یو کس ما زگر جماعت تر اگلے دورکات موزی کردی مسئلہ یہ ودا خود دویم سند کی دا کم کسی منصور دے دے کم زور ہے دیدی دلہ سے دا سند کم زور ہے خود دا خبر پا نور روایتونو کی نور سندون سر ثابت ہے نو دا سنی چی سوک داوی چاو یو زکیوی چی جنازی بمنزی کی فاتحشتی و بل زکیوی چی نشت نا کم سند سر چی دا روایت راگلے دے دا سند سر کم زور ہے خود دا مسئلہ دا نور دیرو حدیثونو نا ثابت ہے صحیح حدیث سننا مخ کی رئی تفصیل تیر شہد مالک ساتھ مخ کیوئی درس پاولا کی چھ دیری مسئلی با آغاز مخ درازی چاگا مخ کی بین شیوی دی وعن ابی حریرت رضی اللہ عنہ ابی حریرت رضی اللہ عنہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردہ اذا صلیتم علی المیت کل جتا سپا مڑی باندی دی جنازی منسکوی فاخلصو له الدعا نو پا دعا گانی ورت دا حدیث امام ابو داود امام ابن ماجرہ والے خیلیم دے دے حدیث رہا زمانگا جنازی چی اخلاص میں اخلاص پکی چی پسی کندونو کی دل جنازہ ختمی تب دعا پر اخلاص سرو کی چی تا خو پری دی دا گتا کنا دعا تھی زیو پیر کیلی کی یوزی تروانو پا سپر باندی جمعات تورا لمال تا مونز روانو لے سن ترب تا دمم کولی جمعات تورا نو تا جمع والا رہا زوس ربو دوی تا
چې ما الله اکبر وي سبحانك اللهم الحمد لله مې وي ځوان په سجده کې پروت و. کوشش کوم چې دې سجده کې ورسوم، هغه بلې رکوع ل راغلی دی. لمونځ مې مات کړو، ځان له مې شاته ښکلی لمونځ وکړو، دې به څوک راګیرې؟ د ده راګیرول څه لیو مهارت غواړي؟ شاته به چې سپینګیري ولاړو هغه د هغه نه تیزو. هغه سپینګیري هلته چې په دې مولیانو پسې ولاړ، هغه به سره په دې شهادت به کسې چلو ځکه چې زه خو ما خو نه شو رسولی. هغه سپینګیرو بله طریقه شروع کړې، ما ورته خیال کړی دی دغه سپینګیري ده چې دې مولیانو سره عادت وي، هغوی د دې مولانه مخکې ځي، یعنې هغه د هغه مولانه هم تیز دي، نو مولا ترې پاتې کېږي نه. لکه اوس مولي صاحب رکوع له لاړ، دی رکوع له لاړ، نو هغه له راپاسېدلی نه دی، او دی به راپاسېدلی، نو هغه سجدې له تللی نه دی، او صاحب نیم چیلې سجدې ته رسېدلی دی. دیسي که نه وي دغه طریقه یې، نو د ده نه اوس د امام پاتې کېږي نه، بلکې دې ته مخکې د امام ته پاتې شوی دی. چې د دې سکنډونو دا مونځ دله کوي جنازه، ته به په دې کې څه د اخلاص سره دعاګانې وغواړې. فاخلصوا له الدعاء، مخکې ما مسله بیان کړې چې اخلاص معنی دا دی چې د زړه د کومې نه دعاګانې وغواړه، هغه ډېرې وغواړه. د پیغمبر نه چې کومې ثابتې دي، هغه ډېرې غوره دي، او که د ځان نه پکې دعا کوي نو هم جایز دي. لکه یو سړی پوه دی په عربۍ باندې او شروع کړي چې الله دا مړی وبخه او رحم پرې وکړه، قبر پراخه که، قبر ورته رڼا کړه. ځکه چې دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامه خبره کړې وي، دعا کې اخلاص. نو مطلب دی چې هر دعا کولی شي. ها اوس کېدی چې دلته څوک تا ته دا ووایي چې دا زمونږ په دې ملکونو کې چې دا مروجه دعاګانې دي، دا جنازې د لمانځه نه بعد چې اجتماعي دعا کوي، مولوي صاحب کوي، نور پرې امین وایي، هغه د دې ځای نه ثابتېږي؟ ولې نه ثابتېږي؟ کوم ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې په لمونځ کې اذا صليتم على الميت، چې کله جنازه کوي په مړي باندې، هغې سره دا خبره کړې ده نه چې وروسته انفرادي دعاګانې ثابتې دي. انفرادي دعاګانې ثابتې دي، ښه که چېرته دسې پیر نیم یو عالم یو دینداره سړی دسې اواز یې اوچت شي او خلک پرې امین وایي، څه خبره نه ده. خو هلته زموږ په علاقو کې دا یو خاص عبادت دی، یعنې چې دا دې نه کړې نو یعنې تا او ویسې سلې پرې کېښوي. یو چې دا کار نه کړې، او یو چې دا هیله اسقات نه کړې. ها انفرادي دعاګانې چې څومره غواړي غواړه، خو اجتماعي دعا چې امام او مولوي صاحب دعا کوي او خلک پرې امین وایي، دا طریقه نه ده ثابت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه. دا حدیث امام ابو داود امام ابن ماجه راوړی، هغې نه بد حدیث ته وعنه رضی الله عنه دام د ابو هریره رضی الله عنه روایت ته، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا صلى علی الجنازه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله په یو جنازه باندې لمونځ کوو، نو دا دعا به یې وي: اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا وصغیرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من احییته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. ده حديث إمام أحمد إمام أبو داود إمام ترمزي إمام ابن ماجه راوړی. هسې دا باب چې موږ شروع کړی دی، څو دعاګانې به موږ ذکر کړي په مړي باندې. چاته څه دعا یاد ده چې مخکې موږ ویلې؟ این دا دویم دعا شوه. هغه اولنۍ چاته یاد ده؟ اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واکرم نزله ووسع مدخله. صحیح چاته یاد ده؟ تا خو ورولې وه که څه تا مو ورولې وه، بل څوک دی تا هم که څه ورولې وه تاته یاد ده؟ هو
ووسع مدخله. بارك الله فيك. يودا دعاتي رشيو افسوس خبر دي دريب تي مخ كي درس كي تريشيو غني ياد تدرسو مسر باركو ها ما تو بعمل نحكي جيادي كوي كأسيدت كيناستينو بيام بحبل مقصد كي كامياب كونو جاي سيناس تكون ويدي جنازي د منزل طريقة يو يو تكي وزيه شي بيام طريقة ندا معلومة يو يو تكي وزيه شي دعاء سرد ترجمي او بيام دعاء ياد ندا سوى مالي دا يوسوم القرط هذه لو نور خير خريتي ام دقي يو دعاو ما تحكي دريبتي مخكي من كسويلو او دي كم القرط جيادة دوي مخكي يادة كريدة يعني جدا نيو دعاو دولو جيادة كوس دا دعا قاني يادة وي اسكار دا سهر و دا مقام اسكار دا منزنة بكر دا جدا زباني مؤمن تياتي لعامي دعاقاني روزمرة كورت دنوتو كورن دنوتو سورلي باين كيناستو دوڑي دو خوراك دوڑي نوروستا لو دس پا وقت كي جمعات تورنوتو جمعات نروتا او دس ما تزيت نروتا او دس ما تزيت نروتا دا کپرو دا غستو دعا دا کپرو دا ويستو دا پا کرچ هر مسلمان تياتي او زمان دا جون دا بخيري یو وجہ اگر دادا چی شرعی اذکار او دعاگانی اگر دیر خلکو تنیری آجی او پا دی باب کی منگیو کتاب لکلے دا او سو اوڑکے ہوندے کوششم کڑے دا او دیر دعاگانی بکر اجم کڑی چلے چاہی رسی اغیر پیدا کی او یاد کی او دعا تی یاد کی چی روز آنے یو دعا یادے نو پا میاش کی دیر شوی دو کش پیتر شوی بیدی سیزا پا کال کی بطا یعنی سکم سلور سو دو آگانی بطا یادی کی سکم سلور سو اس سب ہوئے اوز دا دویم دعا دا چی دا مشعور دا زمان دی خلکو تریادم دا خوبیان پا دیگی کمی دا کی چی آخرك وسردانه يا اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده دا دعاء شاتي هذا دا الله ولا جكم ناس دا الله بخلي شد جنازيم كلي تاس تا جنازي كلي يعني اس ما تدا پت نہیں سی اس تو سینو کی تو اس تیار دے کنے دے خو ظاہر ہے کہ زنم تو شری جنازہ نے دکڑے کڑی میں دعا میں لو مختری دا خوزے فیصلہ کو زکی چی باطن چاہتا معلوم دے اللہ تا ظاہری فیصلہ دادا چی دا تا یاد ندا او چی یاد ندا یا خو دی جنازہ ندا کڑی چرتا او کدی کڑی دا ایسی کتب را شوئے یا خو بدی چی تخپلو یا بدی چی بدل پورا کو ام حقیقت داد دینو کسانو کچا تا یاد دا اشاعت جنازت هل كده اللي بنده قاله طب نيه ده ها اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده ده بور دعاء بل چاہتا ہے ہاں
هذه جملي اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده بل سوك دريم وكسيور ده تربكم مكمل ما شاء الله. ها تاسو ده خواكي جسر ناس بارك الله فيكم دي سبلا غوري بچا بده عمل نه کی یا د شي سړی ته زړوري شي اکه اوس می ته اوس کی چې اقامو بارو کې نه قانون سره د شي د خبرو ماشينان به کې ملو شي جی بابا الا چې اوس ودري دین یاد وي دین سره شوق ساتي یو چې ته منګه یو سړی منګ یو سړی موږ ما شومان نه یو اگر کته تو اگر الحمدلله زموږ ما شومان او ته یادی دي خو منګ یو سړی او کې دی شی او زه کې لکه کته جنازه نه کې نه کې کې دی شی او زه کې ته یو سړی چې راځه ته ور مکه یې جنازه وکړه او یا پلار د چا مړ شو یا رور او خزه او مور او جنازه شو کو تو جرا جرا زب خپل او کو د غریب وداري اړ یان ګور چې موږ له خوندره شي نو د دعاګانی یا دول د دوی مو دعا د زو پر روان درسونو کې د دعاګانی او روما چې دې ملګرو ته یا دي نه د درس په مخ کې نه زی زه دعا ذکر کوم وسره ترجمم وسره شرحم نتیجه سه چې بابسته بگینه دیتی وز دا دعاء اللهم اغفر لي حينا يا لو بخ زمنگا جوندي وميتنا زمنگا مړي وشاهدنا زمنگا حاضر وغائبنا زمنگا غائب وصغيرنا وكبيرنا زمنگا معشوم وزمنگا لوي يا زمن كشر وزمن مشر وذكرنا وانثانا زمنگا نارينا وزمن زنانا اللهم من احييته منا فاحيا للاسلام يا لك سوق منك جوندي ساتنو باسلام جوندي ساتن ومن توفيته منا فتوفوا على الايمان يلا كمنك سوق مركين بايمان ولا مرغورك اللهم لا تحرمنا اجره يلا ددي ددي اجرنا ما محروم كوا ولا تفتنا بعده او ددنا بعد من فتنك ما ورا شو ده ترجمه ومسري بيانه دلتي وزرت ده مسألة رزيجي وصغيرنا وكبيرنا زمن اوركي وزمن لوي داو بخا نو که چرته څوک دا سوال وکړي چې ماشوم دپاره د بخانی دعا څنګه نو جواب داری چې دا ماشوم د الله رحم ته ضرورت لري او دې شي څوک نشتی د الله په مخلوقاتو کې چې هغه د الله رحمت ته ضرورت نه لري دا ماشوم چې مړ شي او جنت ته ځي او جنت کې د ته څه میلاویږي دا هم د الله رحم دی که نه رحم دی د ماشوم د پاره به د رحمت دعا نه کړي د بخانی بعض علما ډېر ښکلی جواب بل کړی هغه دی چې صغیرین او کبیرین معنی دی چې زموږ ځوان او زموږ بوډا نو صغیر د مراد ځوان دی چې ځوانۍ کې مړ شي او کبیر بوډا چې بوډاوالي کې مړ شي بل فایده دا یې ده کې ویل لکه څوک ژوندی ساتي په اسلامي ژوندی ساته او که څوک مړ کې نو په ایمان یې مړ کړه ګوره د ژوند دپاره اسلام ذکر کو د مرګ دپاره ایمان ذکر کو فایده دا ده موږ دا خبره ذکر کړې اسلام او ایمان کې څه فرق دی اسلام ظاهري اعمالو ته وي ایمان باطني اعمالو ته وي نو چې سړی ژوندی دی به ظاهري اعمال کوي ژوندی دی دی به لمونځ کوي دی به روژه نیسي دی به زکات ورکوي دی به حج ته ټول ظاهري اعمال دي ښه چې مړ شو ظاهري اعمال شتي نو زړه کې به دننه د ایمان پاتې شي ځکه هلته د مرګ په وخت کې ایمان ذکر کړو بله مسله ویا الله موږ د ده د اجر نه مه محرومه کوو څه معنی یعنې د ده د دې دا غم چې د ده په باره کې موږ ته کم را رسېدلی دی او دا مصیبت
نو په دې کې موږ د اجر نه محرومه کوه. بیا د دې سمانه ده چې د دې نه بعد موږ په فتنه کې ما چوه، نو معنی دا ده چې الله دې مړ شو او موږ ته عبرت واغستو چې وګوره دې مړ شو زموږ نه لاړ. نو داسې نه چې بیا موږ هغه زوړ حالت ته واپس شو او په فتنه کې پرېږدو بیا په دنیا کې ولګو او داسې پکې ولګو چې مرګ ورسره نه بیا هېر شي. نو یا الله داسې فتنه کې مه ور اچوه چې زموږ نه آخرت او مرګ او د هر څه هېر شي. خدا حدیث امام نسائی مروڑے دے ابراہیم الاشحلی تابعینا اگر دفع پلار نے روایت نقل کی، امام ابو داود مروڑے خبائی کی دیسری چی فأحیه علی الایمان و توفو علی الاسلام، یعنی دے جون دے پار ایمان ذکر کردے مرگ دے پار اسلام. اکثر روایتوں نے چی کم دی اگر کی دا دی چی یا اللہ کا جون دے ساتی نو پا اسلام و کمرگ ورکے نو پا ایمان. دی روایت کی سنگ اسلام ارسل شوید و ایمان مقی شوید دا دا باز راویانو دلا سبتی سی شوید، لکه که دیش یونی مراوی چه دا سوچ کردی چه ایمان و اسلام یو شید، نو که دیش دا اگر لفظ مخ کی ارسل شوید. خو اکثر روایتونه چی کم دی پا ایکم دقا دعا دا چه اللهم من احییته مننا فاحیه علی الاسلام و من توفیته مننا فتوفه علی الایمان. دا اگر بعد حدیث تی وعن واثلة ابن الأسقع رضي الله عنه واثلة روايته وصلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل من المسلمين. فيغمبر صلى الله عليه وسلم فمسلمانانو كي بيوصلي باندي دي جنازي منسكو فسمعته يقول ما وورد دعاء ويلا دينا سسابيت شوشي ما وورد دعاء ويلا تي جهرن جنازم جايز دا دا پیغمبر طريقة دا اي دا سنگ وورد و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جہر سر مونس کرے دا جنازی زکر دا واورید قد دعا سوا و دا بلا یادکے اللہم ان فلان ابن فلان فی ذمتک و حبل جوارک فقیه من فتنة القبر و عذاب النار و انت اہل الوفاء والحق اللہم اغفر له وارحمه انک انت الغفور الرحیم. دا حدیث امام ابو داود امام ابن ماجرہ والے ترجمہ اللہم ان فلان ابن فلان فی ذمتکا یا اللہ پلانے دا پلانی زوے ستا پا امان کی دے ستا زمواری کی دے وحبل جواری کا او ستا پا پنا کی دے وحبل جواری کا پا دیکھ علماء دیر معنی ذکر کے یعنی یوں معنی دا دے چھے حبل رسید اللہ سی شہر قرآن کی چیزی کر دے رسید اللہ سی شہر قرآن دے نو معنی دارے چی یا اللہ دا اگر کس دے چی دگر رسیدنی ولی واپا دی ایمانو دا چی من لے یا اللہ دے پا قرآن بانی ایمانو وستا خواہ در غلے تا تموالا کرے یا دا دین مراد لوز دے نو معنی دارے چی یا اللہ دے پا اگر لوز من دے ولارو کمی جتا سر کرے وستا بندگی کولا توحید منو وست منگتا تاوالا کرے دے ستا پا پناہ کی دے فقیه من فتنة القبر نو یا اللہ دا قبر دا فتنین ہے بچکا قبر فتنہ سی ہے سوال جواب وعذاب النار او دا جہنم دا عذاب نے بچکا دا وور دا عذاب نے بچکا نو فتنہ کی دن سوال جواب دا قبر امتحانونا دا قبر عذابونا ارسا بکرالو او دا جہنم دا عذاب نے بچکا وانت اہل الوفاء والحق او یا اللہ تا آغا ذاتی چی حق والے وفاداری والی اللہم اغفر له ورحمه یا اللہ دے بکا پا درحمکا انکا انت الغفور الرحیم یقین انت بخون کے مہربانے دا فائدہ ہے دکی چی نمی دا تیادی نبی ابا نموئے لیکا اللہم ان فلان ابن فلان یا اللہ پلانے دا پلانی زوئے نو دا مڑی نمبوئے یا اللہ دا پلانے دا پلانی زوئے او کا نم دا تنیاد نبی دا دعام دقشان بوئے اللهم ان فلان ابن فلان اللہ تو معلوم دے چی سوک دے نتبا بے پا دعا کم دقا شانوے کم الفاظ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی یا اللہ پلانے دے پلانی زوے ستا پا زیمہ کی دے ستا پا آمان کی دے ستا پا پناہ کی دے تا تیوالے کو مسلمانو پا تا ایمانو قرآنی منو توحیدی منو نن منگتا تاوالے کو نبی ابا فلان ابن فلان چی کلے دے تنوم چی کلے دے تنوم نہیں معلوم دا دعا چا تا دے فری بودو دا خبر ہے جگہ جو اللہم ان فلان
فقه من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء والحق، اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. ما شمت لها مغني ورسيدني دي اشتسر سكار كول والي ما شمانا ونسر بقوله لأجي مسألة روانا مقول سوي جلوي دا مسألة هالشي چه لوی ده پاره بسد واگای نواری چه مرشی ده ماشون مسئله روانه ده حدیثونو چه ماشون مرشی ده اگه ده پاره بسد واگای سبنکی اگه مسئله روانه. آخرانه حدیث بدوه وعن ابن عمر رضی اللہ عنهما عبدالله ابن عمر وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده خبر کرده اذکروا محاسن موتاکم دخپلو ملو خصفات یادوی وکفو عن مساویهم ودغوی بد صفات ما یادوی. حدیث ابو داود و ترمذی را مثلا مکی تیرشی ده کنه تیرشی ده کله ده مړی بد صفات بیان ولی شی او کله نه ده مثلا تیرشی ده یو روایت پاتې ده آسان ده په دې فصل کې. وعن نافع ابي غالب نافع ابي غالب وی ده په کشران و تابعینو کې ده وی وی صلیت مع انس ابن مالک على جنازه رجل. انس ابن مالک پسې مونږ کو چه اگر جنازه کوله پا یو سلی بانده فقام حیال رأسه نو دی سلی دی سر تو ودریلو ثم جاؤو بی جنازه امرأة من قریش بی بلا جنازه روله چه اگر یو زنانه و دی قریشو فقالو یا ابا حمزه نو خلکو تو اے ابو حمزه این انس ابن مالک کنیت سده ابو حمزه صلی علیها پا دباندی منزوکا پا دیباندی منزوکا فقام حیال وسط السریر نو اگر دی کٹ منز تو ودریلو فقال له العلاء ابن زياد. علاء ابن زياد ده تيم كولر وقد خبروك علاء ابن زياد ده تابعي ده مشهور تابعي ده ثقة أو درع عابد أو زاهد إنسان أغوي هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الجنازة مقامك منها ومن الرجل مقامك منه. إيه أبو حمزة لا تشي ده سلي سر تودري ده وده زنانة منس تودري ده تابع غنبر بدي طريق لي ده. قال نعم ويا رواه الترمذي حديث ابن ترمذي روى امام ابن ماجه روى ده امام ابو داود پر روایت کی امدقش روایت تو ایک وسردہ زیادت تے فقام عند عجیزه المرأة او عجیزه پر عربی کی کناٹو تو ہوئی یعنی زنانت دقا طرف تو دری او دقا زنانت منز دی دا مسلم مخی تیر شوی دی چلی نارینا سر تبو دری گی او دا زنانت منز تبو دری قدی حدیث کے بلا فائدم پتا حدیث ریا دا کہ اگر چه ده صحابه کرامو ده سلف صالحینو ده تابعینو دغه تپوسو پیغمبر کری دی بس بداغوی ده کسی رکار پیغمبر کری دی کنا چه آو بس سیده کوی نا نیکو ده قصی داغوی نوی مذہب کشتی کنا مولیسی بمنی کنا زمان قوم والے کئی کنا زمان ملک والے کئی کنا ده قصی داغوی سرنی دوی مفایده جنازی تا نیک عمل سڑے عالم دیندار اگر اور مخی کوا دکھا ٹیم کی پا دوی کی غور انس ابن مالک دیدے کی جا صحابی دے ناغی اور مخی کوا جنازہ کی یو خوچے ملے وسیعتو کی چی ماما منے با لکہ زوی جنازہ کی یا رو را خوچ جدا مسئلہ چی وسیعت نہیں نبیاء سوک با جنازہ کی چی پوہی پوہا منگ سے تگورو بیا منگ یا ملی سے تگورو یا سپنگیری تا گورو نو کل دیسی سپنگیری ورمکی کچھ اگل سور فاتحم نوریزی خو سپنگیری پا دیخ پلو ملو باندی زڑو سیزی پا ملو باندی او پریدی دا کم خاتی آنی پا خپل ملی زڑو سیزا رخصتی گی دا دنیا نو داشتا پارش دی اللہ تا کی خد دیندار سڑے ورمکی کا خد پوہ سڑے ورمکی کا خد تکڑا علم ورمکی کا تقوی دار چاک نو پا دی باندی با اکتفاو کو او پا دی باب کی او سو حدیثون نور پاتی شد اما انشاءاللہ پر روان درس کی پورا کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا دین باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.